الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د اختر اولنۍ ورځ ده من خپل باجوړ کې موجوده زمنګ سره مرګری دي د پیښور نه راغلی فضل الرحمن او زمنګ د خار مرګری دي خالد دي عبد الله دي فضلی دي جلال دي دلته منګ را خوشي وي د خړ غاړې ته ډیر زیاته یخه هوا ده او موسم انجوای کو او په تاسو باندې د باجوړ خپل اګانی تاسو زمنګ سره وشي خار خایس ولیدو امید لرم چې تاسو له به مزه درکړي دا زمنګ د ناویډن طرف ایریا ده پړ به یې ډیر زیات کولی هواګانې دي دا ټایم اوس د ماخام ټایم دی موږ به ځو او امید لرم چې تاسو به دا ډوډۍ خوښه شي وي د باران د راتلو ټایم هم دی نو الله دې وکړي چې باران وشي او دا موسم لګیا شي